سلامونه درنو لیدونکو د یوټیوب چینل د کورس درېیمې ویډیو ته ښه راغلی. په دویم کورس کې موږ تاسو ته دا طریقې ښودلې وې چې یوټیوب چینل ویډیو ورته څنګه اپلوډ کیږي، هیشټیګ څنګه ورکول کیږي، ټیګ څنګه ورکول کیږي، تمنیل څنګه جوړیږي. دا هغه موضوعګانې وې چې په دویمه ویډیو کې ما تاسو ته وړاندې کړې وې. اوس د یوټیوب چینل د کورس درېیمې ویډیو ته راځو. په دې ویډیو کې ډیر مهم بخش که چیرته تاسو یوټیوب چینل جوړ هم کړئ نو ډیری دوستان زموږ دا شکایت کوي، دا درخواست وي هر چاته چې زموږ یوټیوب چینل په سرچ کې هم نه راځي، ویډیوګانې هم زموږ په رینک کې نه راځي. نو دریم کورس تاسو ته د یوټیوب چینل هغه مهم سیټینګونه وړاندې کوم چې هغه له موږ څخه پاتې دي، چې یو دانه ډیر مهم سیټینګ په هغې کې د یوټیوب چینل SEO دی، یعنی سرچ انجن اپټیمایزیشن په انګلیش کې ورته وایي. چې په دې ویډیو کې به تاسو ته زه مکمل په عملي توګه د دې طریقه درښیم چې تاسو به خپل یوټیوب چینل ته SEO څنګه کوئ. نو ویډیو مه سکپ کوئ، ډیره مهمه ویډیو ده، تر پایه پورې وګورئ. نو په تا ونه پرېږدم، راځئ چې ویډیو شروع. نو درنو لیدونکو راځئ چې ویډیو شروع کړو. نو زموږ او ستاسو موضوع د یوټیوب چینل په SEO باندې ده، مطلب یعنی سرچ انجن اپټیمایزیشن. نو راځو تاسو ته زه د یوټیوب چینل د SEO طریقه درښایم. SEO دا ګټې لري چې ستاسو چینل ورسره درجه بندۍ ته ځي، یعنی رینکینګ ته ځي. که تاسو یوټیوب چینلونه جوړ کړي وي او دا شکایت لري چې خلک زما یوټیوب چینل په یوټیوب سرچ کې سرچوي اما زما چینل ورته بیخي په سرچ کې نه راځي یا په سرچ کې ډېر ښکته راځي، نو دا مشکل د یوټیوب چینل په SEO کې دی چې په دې ویډیو کې به زه مکمله طریقه تاسو ته در وښیم. د ویډیو د ښه پوهېدو لپاره ما په مخکې ویډیوګانو کې هم تاسو ته ویلي دي چې تاسو یو براوزر ته اړتیا لرئ چې د براوزر نوم دی انډیکس براوزر، چې دا د سکرین په مخ باندې ښکاري. په مخکې ویډیوګانو کې د باره کې ما تاسو ته معلومات درکړي چې دا به تاسو څنګه ډاونلوډوئ. نو زه راځم انډیکس براوزر باندې کلیک کوم. دلته زه اوس غواړم خپل یوټیوب چینل خلاص کړم. دلته زه راځم، زه دې ځای نه ساین ان کېږم، خپل چینل دلته خلاصوم. دلته چې زه کله راغلم نو دلته تیاره زما چینل راځي. ګورئ افغان کرکټ، په دې باندې زه کلیک کوم. په دې مې چې کله کلیک وکړو دلته پاسورډ راځي، دلته زه اټومیټک لاګین کېږم. کله چې زه لاګین شوم درنو لیدونکو نو د دې نه بعد زه اوس کولی شم چې خپل یوټیوب چینل SEO سمه کړم. SEO درنو لیدونکو د یوټیوب چینل ډیر مهم سیټینګ دی. حتما باید تاسو که چیرته یوټیوب چینلونه لرئ باید SEO خپل چینل ته وکړئ، ځکه دا تاسو ته ډیره ګټه رسوي. دا چې کله خلاص شو درنو لیدونکو تاسو وګورئ یور چینل کریټر سټوډیو، په تاسو به کریټر سټوډیو باندې کلیک وکړئ. په دې مو چې کله کلیک وکړو دلته به تاسو ته یو بله صفحه خلاصه شي، تاسو به خپل سټوډیو ته د یوټیوب دننه شئ. کله چې دننه شئ نو درنو لیدونکو دلته لاندې وګورئ د یوټیوب سیټینګ ته، لاندې به تاسو راښکته شئ. دلته تاسو ته د یوټیوب سیټینګ شو کیږي. نو زه راځم په دې سیټینګ باندې کلیک کوم. په دې مې چې کله کلیک وکړو وګورئ دلته ګوره څو سیټینګونه راځي. اول دی چینل جنرال، به چینل دی، به اپلوډ ډیفولټ دی، به پریمیزیشن دی، به کمیونټي دی، به ورپسې اګریمنټ دی. نو درنو لیدونکو تاسو به دلته په کوم سیټینګ باندې کلیک کوئ؟ تاسو به لاندې راښکته شئ، په چینل باندې به کلیک وکئ. په چینل هم چې کله کلیک وکړو درنو لیدونکو نو دلته تاسو یې وګورئ. نو درنو لیدونکو دلته چې کله تاسې راغلی ګوره اول یې لیکلي دي کنټري. دې باندې تاسو کلیک وکړئ. په هر ملک کې چې تاسې استئ دلته به تاسو همغه ملک ورته انتخاب کړئ. درنو لیدونکو په دې کې افغانستان الیجیبل نه دی، اویلیبل نه دی، په دې لیست کې د ملکونو د افغانستان نوم نشته. نو تاسو کولی شئ له دې ځای نه د بل هیواد ورته انتخاب کړئ، کوم مشکل نه جوړوي. که چیرته تاسو خپل چینل مونوټایز کوئ، یعنی کله چې تاسو د یوټیوب شرایط پوره کوئ او یوټیوب ته درخواست کوئ چې زما په ویډیوګانو ایډ ولګوه، یعنی په عامه اصطلاح تاسو غواړئ چې د خپل چینل نه پیسې وګټئ، نو که چیرته د مونټایزیشن په وخت کې ستاسو د چینل هیواد تغییر وي، بل ملک مو انتخاب کړی وي، ورته هیڅ پروا نه کوي که چیرته افغانستان وي او
افغانستان پکې نه وي بل ملک تاسو انتخابوئ یا پاکستان یا هند یا متحده عربي امارات یا سعودي امریکا کاناډا چې هر ملک وي هیڅ پروا نه کوي ستاسو چینل ورسره مونیټایز کیږي که څه هم تاسو په افغانستان کې یاستئ یا بل ملک کې او دلته ملک تغییر وي هیڅ پروا نه کوي. دلته زه اوس یو ملک ورته ټاکمه کاناډا. دا چې وبخیل ته بل ملک انتخاب شو کاناډا زه انتخابوم. دا مې چې کله انتخاب کړه اوس راځو SEO ته. لاندې تاسو وګورئ کیورډ درنو لیدونکو دا کیورډ ستاسو د چینل کیورډ دی. دې خبرو ته مې پام وي چې دا ټیګ یا کیورډ ستاسو د ویډیوګانو کیورډ نه دی دا ستاسو د چینل کیورډ دی. یعنی ستاسو چینل چې د هر څه په باره کې وي هغه که تفریحي وي هغه که کمیډي وي هغه که اسلامي برنامې تاسو جوړوئ نو تاسو به په کیورډ کې د خپل چینل مطابق لیکئ ځکه چې دا سیټینګ ډیر مهم دی. ستاسو چینل به ورسره په د یوټیوب سرچ کې په اول نمبر راځي که چیرته تاسو SEO په سمه طریقه وکړئ. او په دې ویډیو کې به تاسو ته زه ښه درسته طریقه درښیم ان شاء الله چې ستاسو چینل به ورسره په درجه بندۍ کې په اول سرچ کې راځي. نو زما چینل اوس د افغان کرکټ په نامه دی نو زه مو مکلف یم چې خپل چینل ته د کرکټ اړوند کیورډ ورکړم. اول زه کیورډ ورکوم. اول کیورډ به تاسو د خپل چینل نوم ورکړئ ورته. زما د چینل نوم دی افغان کرکټ. افغان فاصله کرکټ. دا مو چې کله درنو لیدونکو ولیکله نو دا کیورډ به تاسو څنګه ورکوئ. ستاسو د موبایل په کیبورډ کې به کامه وي د کامې علامه تاسو به کامه ورکوئ. کامه چې کله ورکړه نو تاسو د کیبورډ کې GO ګوی چې لیکلی ګو به ووهئ نو وګورئ یو کیورډ یې واغسته. ما یو کیورډ خپل چینل ته ورکړ. ورپسې بل کیورډ به چې ورکوئ همدا خپل د چینل نوم به رقم پکې ولیکئ. مثلا اوس لیکمه کرکټ افغان. دا مو چې کله ولیکه نو بیا هم تاسو به خپل په کیبورډ کې بس تاسو د کامې علامه اویلیبل وي. تاسو به کامه ورکئ بیا دا په کیبورډ کې وګورئ GO دا ګوی چې لیکلی دی دا به ووهئ نو دا بل کیورډ شو چې تاسو خپل چینل ته ورکړو. نورې کیورډ هر څه په موضوعاتو چې تاسو ویډیوګانې جوړوئ نو تاسو به ټولې کیورډ ورکړئ ورته. اول به خپل د چینل نوم ورکړئ ورته. د چینل نوم به هر ډول ورکړئ په غټو حروفو په وړو حروفو. ورپسې چې تاسو کوم موضوعاتو باندې ویډیوګانې جوړوئ نو هماغه کیورډ به ورکړئ. د مثال په توګه زه اوس په خپل چینل کې د فیسبوک ټیک ټاک واتساپ ویډیوګانې زه اپلوډ کوم. دلته به زه اوس ولیکمه واتساپ. دا مو چې کله ولیکه نو تاسو به د کامې علامه ورکئ GO به ووهئ دا بل کیورډ شو. د مثال په توګه فیسبوک مې چې ولیکه د کامې علامه به ورکئ GO ګو به ووهئ دا بل کیورډ. هر څومره کیورډ چې تاسو غواړئ دلته خپل اندازې معلومه ده. وګورئ دلته لیکلي دي 1500 حروف تاسو حق لرئ چې خپل چینل ته کیورډ ورکئ. ما تر اوسه پورې یو 50 حروف دلته استفاده کړي دي. نو دا د SEO هغه اول سیټینګ و چې ما تاسو ته پې خبرې وکړې. ورپسې دا بل دی ګوره ایډوانسډ سیټینګ دې ته به تاسې راواوړئ. دلته چې کله تاسې دغه شوئ دې بخش ته راغلی نو تاسو به دلته دغه ووهئ نو چینل not made for kids دا به پکې انتخاب کړئ. دا مو چې انتخاب کړه لاندې به راښکته شئ. په دې کې کوم داسې خاص سیټینګ نشته. په دې کې به تاسو نور کار نه لرئ. ورپسې به بل سیټینګ دی فیوچر ایلیجیبیلیټي. دې ته چې تاسې کله راغلی په دې کې هم داسې څه مهم بخش د SEO په باره کې نشته. نو درنو لیدونکو په دې کې ما در تاسو ته ویل چې دې کې ډېر مهم سیټینګ نشته. نو دلته چې کله تاسې راغلی ګوره موږ خو چینل کې ورپسې لاندې سیټینګ تاسو وګورئ اپلوډ ډیفولټس په دې باندې به تاسې کلیک وکړئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړو درنو لیدونکو لاندې به تاسو راښکته شئ. ګوره اول دی ویسیبیلیټي په دې به تاسې کلیک وکړئ. نو دا به همیشه تاسې په پبلیک کې پرېږدئ. ورپسې دی ټیک دا ډېر مهم دی. دا ټیک درنو لیدونکو څه دپاره پکارېږي. دا ټیک هغه ټیک دی تاسو چې دلته هر ټیک ورکوئ نو که تاسو همیشه دپاره خپله ویډیو په یوټیوب اپلوډوئ نو دلته چې تاسو کوم ټیک ورکړي نو دا به په
اتومات ډول هغه ویډیو به ستاسو دلته چې تاسو کوم ټیګ ورکړي نو هغه ویډیو لاندې به هغه ټیګ راځي. نو ډیره مهمه ده چې تاسو کوم چینل جوړوئ نو ما تاسو ته مخکې ویډیوګانو کې ویلي دي چې چینل مو د هر څه په باره کې وي کوشش وکړئ چې ویډیوګانې د هماغې موضوع مطابق ورته اپلوډ کړئ. نو دلته ټیک که تاسو د مثال په توګه تاسو ویډیوګانې د ټیکنیکل ویډیوګانې ډکوئ مثلا د فیسبوک واتساپ انسټاګرام ټیک ټاک په باره کې نو دلته ټول ټیک به تاسو ورته د فیسبوک ټیګ د فیسبوک انسټاګرام ټیک ټاک میسنجر د دې ټیګونه به ورته ووهئ. نو تاسو چې کله د ویډیو اپلوډوئ نو ټیګ به اټومیټیک تاسو چې کوم ټیګ دلته ورکړي دي نو ټول ټیګ به په اتومات ډول هغې ویډیو ته اضافه کیږي. نو دلته تاسو کولی شئ چې ټیګ ورکړئ ورته زه لیکم فیسبوک هماغه کامي علامه به ورکړئ ګو به ورکړئ یا جی او نو یو ټیګ یې واغست ورپسې به ولیکئ واتساپ د کامي علامه به ورکړئ جی او به ولیکئ. ستاسو چینل چې د هر څه په باره کې وي د مثال په توګه تاسو سپورټ ویډیوګانې جوړوئ نو ګوره دلته زه لیکم سپورټ صحیح شو. نو کامي علامه مې ورکړه جی او مې ورکړه نو دا مې یو ټیک شو چې وایغسته دا هغه ټیک دی چې تاسو دلته ټیک ورکړئ ورته نو هر وخت چې تاسو خپل یوټیوب ته ویډیو اپلوډوئ نو دا ټیکس به په اتومات ډول ستاسو د ویډیو ته ورکول کیږي. نو دا د سی او بل سیټینګ چې تاسو ته مې وړاندې کړ. په دې کې ډسکرپشن دی درنو لیدونکو ډسکرپشن په دې کې ډېر مهم دی. ډسکرپشن هم همدې دپاره دی چې هر ډسکرپشن دلته ولیکه او سیو هم کړه نو تاسو چې هره ویډیو جګوئ ستاسو ویډیو ته په اتومات ډول همدغه ډسکرپشن ورکول کیږي. نو زه اوس دلته لیکم په انګلیش کې ګورئ درنو لیدونکو دلته ما ولیکل ویلکم ټو اور چینل نو ستاسو د چینل نوم چې هر شی هماغه به ولیکئ مثلا زه لیکم ام ټي پلس پښتو ستاسو د چینل نوم چې هر څه وي دلته به یې ولیکئ. نور به لاندې دلته راشئ د هغې نه لاندې به څه شی لیکئ د دې نه لاندې به ستاسو ویډیو چې د هر څه په باره کې ده مثلا د کرکټ په باره کې ده دلته به توضیحات ورته ولیکئ چې زما دا ویډیو د کرکټ په باره کې ده دلته به تاسو ورته ولیکئ. دا هم چې ولیکل ورته بیا به لاندې راښکته شئ دلته به تاسې ولیکئ دلته به بیا تاسو ورکئ ورته هیشټیګ کې ما په مخکې ویډیو کې تاسو ته ویلو چې اول هیشټیګ به کوشش وکړئ چې تاسو د خپل چینل په نوم ځان ته هیشټیګ جوړ کړئ مثلا زه لیکم ام ټي پلس پښتو دا مې چې ورکړه لاندې به راښکته شئ بیا بل هیشټیګ به ورکئ مثلا دا ویډیو زه جوړوم د فیسبوک په باره کې زه لیکم فیسبوک یا د مثال په توګه د فیسبوک څخه پیسې څنګه ګټل کیږي زه لیکم فیسبوک وبخئ تاسو وګورئ درنو لیدونکو مثلا دا ویډیو زما د دې په باره کې ده چې د فیسبوک څخه پیسې څنګه ګټل کیږي ګوره یو هیشټیګ مې ولیکه ایرن منی فیسبوک نو دا دوه هیشټیګ تاسو ورکړئ اوس به کوشش کوئ چې دوه دانې لنډې هیشټیګ ورته ورکړئ. زه اوس سرې خط ته راځم لیکم هیش فیسبوک لاندې به راښکته شئ بیا هیشټیګ به تاسو بل د څه باره کې ورکوئ ستاسو ویډیو چې په هره ژبه وي زه خپله همدغه طریقه کاروم زه اوس لیکم هیش پښتو دا مو چې ورکړه ورته دا ښه برابر هیشټیګ د دې نه هیڅ کوشش مه کوئ چې خپلې ویډیو ته ډېر هیشټیګ ورکوئ هیڅ وخت دا کوشش مه کوئ او یو دا کوشش مه کوئ چې ویډیو مو د یو څه په اړه وي او هیشټیګ ورته د بل څه په اړه ورکوئ نو په دې کې دا د یوټیوب د پالیسۍ خلاف عمل دی نو په دې کې کیدای شي تاسو باندې چینل یوټیوب بند کړي نو دا د سیو بل سیټینګ چې ما تاسو ته وړاندې کړو نو دا مو چې کله ورکړو دې خوا به تاسو راشئ ګوره لیکلي دي سیف په دې سیف به کلیک وکړئ په سیف هم چې کله کلیک وکړو نو دا کوم سیټینګ چې ما وکړو دا سیف شو. نو درنو لیدونکو دې ته وایي د یوټیوب چینل اس ای او یا سرچ انجن اپټیمایزیشن چې په انګلیش ژبه کې ورته وایي. نو دا چې کله درنو لیدونکو تاسو سیف کو نو دا بل سیټینګ و چې موږ سیف کو په دې کې وګورئ تاسو اپلوډ ډیفلیټ په دې کې درنو لیدونکو موږ په دې کې سیټینګونه وکړه ګورئ بیا ورپسې به ایډوانس سیټینګز تر تاسو راواوړئ ګوره دې کې اول لیکلي دي
لیسنس سټانډرډ یوټیوب لیسنس په دې کې به تاسو کوم سیټینګ نه کوئ، دا به تاسو خپل عادي حالت کې پرېږدئ. ګوره په دې په څنګ کې یو بل سیټینګ دی چې لیکلی دی کټګوري. درنو لیدونکو کټګوري ډېر مهم سیټینګ دی د یوټیوب دپاره. ستاسو ویډیوګانې چې د هر بخش وي نو د دې ځای نه به تاسو کټګوري ورته انتخابوئ. نو زه دلته راځم، زما ویډیو زه غواړم په دې چینل کې زه خپل چینل کې د سپورټس ویډیوګانې زه اپلوډوم، مثلا د کرکټ ویډیوګانې زه اپلوډوم، نو کټګوري خامخا طبعا د سپورټ کټګوري راځي. نو زه به دلته ورته د سپورټ کټګوري وهم. که ستاسې چینل چیرته تاسو د واتساپ، فیسبوک، انسټاګرام ټیکنیکل ویډیوګانې اپلوډوئ نو د هغې کټګوري ساینس اینډ ټیکنالوژي ده. که څوک کومیډي ویډیوګانې جوړوي نو د هغې کټګوري چې ده انټرټینمنټ ده. نو همداسې ډېرې کټګورۍ دي په دې کې. که څوک داسې د حیواناتو ویډیوګانې جوړوي نو هغې ته انیمل ټاکل کیږي. نو زما ویډیوګانې چې خپل چینل کې زه غواړم په دې کې زه د سپورټ ویډیوګانې د کرکټ ویډیوګانې وبخښئ اپلوډ کړم، نو زما کټګوري طبعا سپورټ راځي. نو دلته زه اوس ورته سپورټ وهم. ګورئ په دې اخر کې لیکلی دی سپورټ. سپورټس مې ووهه، زما د چینل کټګوري اوس سپورټس ته واوښته. په دې کې بل سیټینګ دی ویډیو لنګویج. د دې نه کولی شئ تاسو خپل ویډیو ته لنګویج انتخاب کړئ، یعنی تاسو په کومه ژبه یوټیوب کې ویډیو ورکوئ، په انګلیش ورکوئ، په پښتو ورکوئ، په دري ورکوئ، په عربي ورکوئ. نو تاسو کولی شئ چې دلته خپلې ویډیو ته لنګویج انتخاب کړئ. نو زه دلته راځم، ژبه ورته زه ټاکم ستاسو د ښه پوهېدو دپاره. هسې د مثال په ډول زه یو ژبه دلته ټاکم، دا د انګلیش یونایټډ کینګډم. نو دا زه انتخابوم، دا د خپل چینل ته مې ژبه انتخاب کړه. ورپسې وګورئ لاندې لیکلی دی ټایټل اینډ ډسکرپشن لنګویج. یعنې ستاسو کوم ټایټل او ډسکرپشن چې تاسو لیکئ خپلې ویډیو ته د هغې ژبه څه ده، پښتو ده، انګلیش دی، عربي ده. نو تاسو خپل وایي د ټایټل ته کومه ژبه ورکوئ. نو زه اوس په دې کې د فرض مثال هلته مې انګلیش انتخاب کړو، دلته مې انګلیش انتخابوم. فرق نه کوي که تاسو پښتو مې انتخابوئ، څه مشکل نشته. دلته مې درنو لیدونکو یونایټډ کینګډم ورته انتخاب کړو. لاندې تاسو وګورئ کامنټس. که تاسو چیرته غواړئ چې خپل ویډیوګانو باندې کامنټ بند کړئ نو د دې ځای نه ورته بندولی هم شئ. ګورئ ډسیبل کامنټ ما ډسیبل کړه، زما په یو ویډیو باندې به هم اوس کامنټ نه راځي. خو زه نه غواړم چې دا سیټینګ زما په یوټیوب باندې، زما د یوټیوب په ویډیوګانو باندې زه غواړم چې زما د یوټیوب په ویډیوګانو باندې خلک کامنټس وکړي. نو بیرته دا سیټینګز آن کوم چې الاو آل کامنټس. نو دا مې چې انتخاب کړ دا و بل سیټینګ. نو دا به هم تاسو د دې ځای نه کله سیټینګ وکړه سیف کړئ. دا چې کله سیف کړو نو دا د اس ای او بل سیټینګ و چې موږ او تاسې زده کړ او سیو هم کړ. نو اوس راځو د اس ای او نورو سیټینګو ته. درنو لیدونکو که چیرته مو ویډیو تر اخره پورې ونه لیدله نو تاسو نشئ کولی چې د اس ای او په ټول سیټینګ باندې پوره پوه شئ. یو خبره زه بل هم غواړم چې زیاته کړم چې په اس ای او باندې تر اوسه پورې هیڅ پښتون یوټیوبر ویډیو نه ده جوړه کړې او هیڅ چې پوهېږم جوړوي هم پې نه، ځکه چې هغوی داسې فکر کوي چې دا سیټینګ چې بل چا زده کړو نو موږ نه به په یوټیوب کې مخکې شي یا به ډېر فالورز او سپورټر په یو سبسکرایبر به پکې پیدا کړي. خو موږ هیڅ داسې کوم ستونزه چا سره نه لرو. خدای دې وکړي چې تاسې په یوټیوب کې مخکې لاړ شئ. نو په دې کې بل سیټینګ دی پریمیزیشن. پریمیزیشن ته تاسو کله راغلی تاسو کولی شئ د خپل چینل ته نور ایډیټر، ویور، داسې نور کاریګر هم خپل دې چینل کې ونیسئ. مثلا تاسو اوس آنر یاست، ګوره دلته لیکلي دي آنر. تاسو کولی شئ خپل چینل کې نور کسان هم ځان سره را شریک کړئ، مثلا منیجر ونیسئ، ایډیټر ونیسئ. نو تاسو به دلته اوس راشئ په رول باندې به کلیک وکئ او بخئ په انویټ باندې. په انویټ هم چې کله کلیک وکړو دلته تاسو کولی شئ چې یو بل کس ځان سره په چینل کې شریک کړئ. نو که هغه چیرته ایمیل لري دلته به تاسو د هغې نفر ایمیل ولیکئ. ایمیل هم چې کله ولیکو دلته به تاسو د هغې پوزیشن ورته انتخاب کړئ. ګوره لیکلی دي منیجر، ایډیټر، لاندې لیکلی دي سب ټایټل او داسې نور شیان دي. نو دلته به تاسو ایمیل ولیکئ او لاندې ایډیټر لیمیټ. نو دلته به یو ایمیل تاسو ولیکئ. نو درنو لیدونکو تاسو وګورئ دلته ستاسو د ښه پوهېدلو لپاره ما خپل ایمیل ادرس ولیکو. نو دا چې کله ما ولیکه لاندې زه اوس پوزیشن ورته ټاکم. زه غواړم چې په دې چینل کې ځان منیجر کړم د بل ایمیل نه. نو ګوره منیجر مې ولیکه، منیجر مې انتخاب کړ. نو دلته به تاسو لاندې راشئ، ګوره ډن یې لیکلي، ډن وهئ. نو کوم کس چې تاسو غواړئ چې منیجر یا ایډیټر یې کوئ د هغې کس ایمیل به دلته ولیکئ. هر پوزیشن چې تاسو غواړئ نو هماغه ورکئ ورته او تاسو یې ډن کړئ. ګورئ ورغی.
پینډینګ انویټیشن. نو اوس به زما ایمیل ته انویټیشن راغلی چې دې چینل تاسو ته درخواست د منیجر توب درکړی دی. که ما چیرته اکسپټ کړو نو زه به دې چینل کې منیجر شم، که مې چیرته کینسل کړو نو زه پکې نه منیجر کیږم. نو دا بل سیټینګ چې تاسو ته مې وښودو. نو دا دې ځینه انتخابوم. وګورئ زما ایمیل دلته راغی. لاندې ګوره بل سیټینګ دی کمیونټي. په کمیونټي چې تاسو کله کلیک وکړئ دې کې هغه سیټینګونه دي درنو لیدونکو. نو درنو لیدونکو دلته چې تاسو کله راغلی نو په دې سیټینګونو کې به تاسو کوم سیټینګ ورته نه انتخابوئ، ځکه دا تیار شوي دي. په دې کې به تاسو هیڅ کوم سیټینګ نه کوئ. په دې کې درنو لیدونکو دلته بل سیټینګ دی اګریمنټس. په اګریمنټس چې تاسو کله کلیک وکړو نو دې سره به درنو لیدونکو ستاسو د اس ای او هغه سیټینګونه مکمل شي. یعنی موږ ټول سیټینګونه د اس ای او خپل چینل ته وکړو. نو اوس که تاسو خپل چینل په یوټیوب کې سرچوئ نو تاسو یوټیوب چینل به په سرچ کې راځي. نو دا درنو لیدونکو د یوټیوب چینل د اس ای او په باره کې مکمله او مفصله ویډیو چې ما مجتبی هاشمي د ام ټي پلس یوټیوب چینل د لارې تاسو ته وړاندې کړ. نو درنو لیدونکو که چیرې مو زما ویډیوګانې خوښیږي، زموږ د یوټیوب چینل ویډیوګانې مو خوښې شوي وي، د یوټیوب چینل کورس مو خوښ شوی وي، نو هغه دوستان چې شوق لري چې یوټیوب چینل جوړ کړي او پیسې ترې وګټي نو تر پایه موږ سره پاتې شئ. نو موږ به تاسو ته ټولې طریقې درښیو ان تر مونټایزیشنه پورې چې یوټیوب چینل به تاسو څنګه مونټایز کوئ پر افغانستان کې او تاسو به ترې څنګه پیسې ګټئ. نو زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. د دې ترڅنګ زموږ ویډیو مو خوښه شوي وي یو لایک ورکړئ ورته. زموږ ویډیو در سره مخکې شیر کړئ تر څو هغه زموږ افغانان وروڼه چې دي چې نه پوهیږي چې یوټیوب چینل څنګه جوړ کړي او شوق هم لري چې یوټیوب چینل جوړ کړي او پیسې ترې وګټي. نو دا وه د یوټیوب چینل هغه کورس چې اخیرنۍ ویډیو وه د اس ای او په باره کې چې ما تاسو ته وړاندې کړه. تر بلې معلوماتي ویډیو پورې ښې چارې ښه وخت. خدای مو مل شه.